بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. فناني لیسن کې به مونږ وایو 15 parts of the body. د بدن 15 حصې به وایو چې هغې ته په انګلیش کې څه وایي، په اردو کې ورته څه وایي او په پښتو کې ورته څه وایي. نو راځو د لیسن طرف ته. په 1 نمبر چې کوم دی زموږ سره راځي ویښته. ویښتو ته وایي په انګلیش کې هیر، په اردو کې ورته بال وایي. په 2 نمبر زموږ سره راځي سر. سر ته په انګلیش کې هیډ وایي او په اردو کې ورته سر وایي. په 3 نمبر زموږ سره راځي د تندي دا ټوله کومه حصه چې دا په تصویر کې به تاسو ته ښکاري دې ته وایي برو برو. په 4 نمبر زموږ سره راځي تندی. نو تندي ته په انګلیش کې وایي فورهیډ او په اردو کې ورته وایي پیشانی. په 5 نمبر زموږ سره راځي وریځې. د سترګو د پاسه چې دا کم ویښته دي دې ته وریځې وایي. په انګلیش کې ورته آی بروز وایي، په اردو کې ورته ووی وایي او په پښتو کې ورته وریځې وایي. په 6 نمبر زموږ سره راځي د سترګو پرده، سترغلی چې څه ته وایي دې ته په انګلیش کې وایي آی لیډ او په اردو کې ورته وایي پفوټه. په 7 نمبر زموږ سره راځي سترګې. سترګو ته په انګلیش کې آیز وایي او په اردو کې ورته آن کې وایي. په 8 نمبر زموږ سره راځي د سترګو باڼه. دې ته په انګلیش کې وایي آی لیشز او په اردو کې ورته وایي فلکي. په 9 نمبر زموږ سره راځي پوزه. پوزې ته په انګلیش کې وایي نوز، په اردو کې ورته ناک وایي، په پښتو کې ورته پوزه. په 10 نمبر زموږ سره راځي بیا سپیږمې. سپیږمو ته په انګلیش کې وایي ناسټرلز. ناسټرلز په اردو کې ورته وایي نتنې. او په 11 نمبر راځي اننګي. اننګو ته په انګلیش کې چیک وایي، په اردو کې ورته ګال وایي. په 12 نمبر زموږ سره راځي خوله. خولې ته په انګلیش کې ماوت وایي، په اردو کې ورته مو وایي. په 14 نمبر زموږ سره راځي شونډې. شونډو ته په انګلیش کې لیپس وایي، په اردو کې ورته هونټ وایي. په 14 نمبر زموږ سره راځي وښکي. دا شونډې چې کوم ځای کې میلاویږي دې ته وښکي وایي. په انګلیش کې دې ته وایي اورل کمیشرز. اورل کمیشرز په اردو کې ورته جوړ وایي. په 15 نمبر زموږ سره راځي غاښونه. غاښونو ته په انګلیش کې ټیت وایي، په اردو کې ورته دانت وایي. نو دا زمونږه نننی لیسن چې مونږ په دې کې 15 parts of the body تاسو سره شیر کړل په اردو، انګلیش او پښتو کې. امید دی چې خوښ شوي به مو وي. که ویډیو مو خوښه شوه نو ملګرو سره لازمي شیر کړئ. Thank you for watching.